السلام علیکم منوالو زم کامران خان او امید دې تاسو ټول بخیر. باران وریږي سار وخت راوته هم د سین غاړې ته. نو د صابر بابا یو نظم دی اسې را تر یاد شو په دې ځل مې لږ ولګېدو. ما چې تاسو سره شریک شم ډېر وخت مې شو نه مې څه غزل ویلې نه مې سندره ویلې نه مې څه نعت ویلې دی نه مې څه آواز کړی دی. کا آواز میں خراب بھی نو بخانہ غواڑم زکہ جی ڈیر و خوشو نو مان نو صدا سندر وی جا اور سخما خیر سائیڈ تا تلے ما ڈیر و خوشو او اسی دا یو غزل دے صابر استاد نسم دے دا تا سرا سی لب کن تک زمزم کوما او می دے ستا سو با خوشی وای چی او دا سرا تیا دچ باران بورے دو دا سرا تیا دچ باران بورے دو کور زمون د خاور زئی پزئی بس سے دو کور زمون د خاور زئی پزئی بس سے دو باران دے ارمان دے او باران دے ارمان دے او دا سرا تیا دچ باران بورے دو او دا سرا تیا دچ باران بورے دو کور زمون د خاور زئی پزئی بس سے دو کور زمون د خاور زئی پزئی بس سے دو او مونگ بورانے کو بابا بقارے دو او مونگ دورانے کو بابا بقارے دو باران دے ارمان دے باران دے ارمان دے او دا سرا تیا دچ باران بورے دو گور زمون دا خاور زئی پزئی بس سے دو مونگ دورانے کو بابا بقارے دو ارمان دے باران دے او بیارا باندې راغللو موسم د نو بهار بیارا باندې راغللو نو موسم د نو بهار یا بد سین غاړه واو یا د مرغو ښکار او یا بد سین غاړه واو یا د مرغو ښکار بیارا باندې راغللو موسم د نو بهار یا بد سین غاړه واو یا د مرغو ښکار ارمان دے باران دے او دا سرا تیا دچ باران بورے دو کور زمون د خاور زئی پزئی بس سے دو ارمان دے باران دے ارمان دے آخرانے بنے دیر زبردست ہے چی لیکن انسان بڑا شی نو تخندا شی نو آغوائی چی اس میں گر اسپنا اس میں گر اسپنا گا خطلے ٹٹملا اس میں گر اسپنا گا خطلے ٹٹملا اشول عالم اشول صابرادا علم و دخندا اشول صابرادا علم و دخندا ارمان دے باران دے ارمان دے دا سرا تیا دچ باران بورے دو اور زمون د خاور زئی پزئی بس سے دو ارمان دے باران دے.